د اسلامي شعائر توهین دا زموږ یو غوښتنه هم ده. تاسې به دا خبرې اورئ چې په ځینې رسنیو کې د لنګوټې توهین سوی دی، په ځینې رسنیو کې د ږیرې توهین سوی دی، د حجاب توهین سوی دی. دا مسائل واورئ. خبره د شروع درته کوم چې علما مکلفه دي خپل غاړې خلاصې کړي. بس دا معمولی خبره نه ده. مسله واورئ. د نبی کریم علیه السلام سنت حجاب چش دی؟ دا پوړنې دي که نه دی؟ دا پوړنې زموږ کلتور عنعنه نه ده. یوازې پر کلتور خوا مه بدلوئ. موږ ته هغه کلتور محبوب دی چې اسلام را کړی. کلتور خو د جاهلیت د زمانې خلکو هم درلودي، لوڼې ژوندۍ ښخولې. دا کم کلتور؟ قرآن کې الله پاک فرمایي قل للمؤمنین یا ایها النبی قل للمؤمنات یا ایها النبی قل لنسائک وبناتک ونساء المؤمنین. ای زما نبی خپلو ښځو ته ووایه، خپلو لوڼو ته ووایه، د مسلمانانو ښځو ته ووایه یدنین علیهن من جلابیبهن، چې پر سرو باندې دې لوی لوی پوړینان راشوه کي. د حجاب د پوړنې د چادرۍ حکم په قرآن کې راغلی دی. جلباب څه ته وایي؟ د لغت کتاب ته ولاړ شئ، تفسیر قرطبي کې وایي چې جلباب هغه پوړنې ته وایي چې د سر د کلګي څخه د پښو تر بجلکو پورې ښځه پکښې پټ وي. آیا زما او ستا چادري جلباب شول که نه شول؟ یا یې توره چادري یا یې شنه چادري، دا جلباب دی. د دې حکم په قرآن کې راغلی دی، دا فرض دی. حجاب په شریعت کې فرض دی د مسلمانې ښځې دپاره. یا ایها النبی قل لنسائک، خپلو ښځو بیبیانو ته وایي، ولبناتک لوڼو ته دې وایي، ونساء المؤمنین د مسلمانانو ښځو ته وایي یدنین علیهن من جلابیبهن، چې پوړینان پر سر واچوي. نو یو شی دا سو چې پوړنې فرض دی، خلک یې توهین کوي. یاو بل شی واورئ، لنګوټه د نبي کریم علیه السلام سنت ته یوازې ما او ستا کلتور نه دی. لنګوټه سنت ته یو لمونځ په لنګوټه کې کول 80 درجې افضل دی. حدیث شریف دی. دا دعا ژړه د نبی کریم علیه السلام سنت دی. څه مطلب؟ یعنی ژړه پرېښول واجبه ده، خو د انبیاو علیهم الصلاة وسلام سنت دی. دا داسې سنت دی چې وجوب یې په حدیثو راغلی دی. ژړه واجب ده. اوس که په ټولنه کې یو څوک راولاړېږي دغو شیانو ته توهین کوي، د شریعت د نګاه څخه دا کفر دی. خالي ماسې دا مسله واورئ. خبرې خو سره ډېرې شولې، ځکه بل وخت دا شی بیا پاتېږي، بیا زړېږي. واورئ دا مسله وګورئ. رد محتار اول ټک، څلرم ټک، 422 صفحه. قد کفر الحنفیة، د احناف علماو کافر ګڼلی دي من التقبیح بالسنیة، که چا په سنت طریقې پسخند ووهلي، توهین سپکاوی ور وکړي، فقد کفر الحنفیة. احناف علماو دا سړی کافر بللی دي. دا داسې مثال یې راکړه کمن استقبح من انسان آخر جعل بعض العمامة تحت حلقه او استقبح منه احطاء شاربه. مثال یې ورکړی دی. یو سړي لنګوټه تړلې ده، دا شمله راخیستې ده، داسې کړې ده. که پخوا زموږ ته سپین ږیرو لنګوټې وې که نه، لاړې لنګوټې ختمې شولې. یو چا لنګوټه تړلې ده، خو دا شمله یې په غاړه کې اچولې. یو چا پسخند پولي چې دا څه کې، اوه دته وګوره پسخند یې پوولي. یو چا بریتونه کوچني کړي وو پر سنت طریقه، بل چا پسخند پولي چې تبلیغي دی، د مستو خوله ده، پلانکی دی. نقل کفر نه باشد. که چا د سنت طریقې توهین وکړي فقد کفر الحنفیه. احناف علماو دا سړی کافر ګڼلی. واورئ دا شی. بله مسله یې لیکلې ده واذا قال لرجل صالح، یو ښه سړی دی، مشکلې په کلي کې دي، یو چا ویول دیداري وی نږدې من چنانس کې دیداري خوږ. زه چې دغه سړي ته ګورم لکه خنزیر دی چې العیاذ بالله ګورم. یخاف علیه الکفر. خلاصو تر پتاوالی په دغه الفاظ سړی کافر کېږي. دا د دین د شاعرو توهین دی، دا د دین د شاعرو سپکاوی دی. زه خو ډېر خوشحاله شوم د دې ځوانانو سره. عام ځوانان دي، که ملکیان وه که نور وه که نور وه که نور وه، ماشاءالله ښه په کلکه یې دفاع وکړه. خو د بعضې خلکو سره علم نه و، نور که نه وه هغه لنګوټې یې ورته وتړلې. انتیکه خو دا وه چې ژرې خریلې وي، لنګوټې یې تړلې وې. په غیر مال پروا نه کوي، هغه بله معامله ده. خو الحمدلله زموږ خلک دومره ژوندي دي چې پر لنګوټه باندې ټولو خوا بده کړه. اریان دغه ټیم چې کاروایي نه کوي څوک ورسره. نن د مشرانو جرګې هم دا غوښتنه کړې ده چې دا خلک دې ټینګ سي، دا خلک دې په سزا ورسېږي. نن د پارلمان هم دا غوښتنه کړې دا خلک دې ټینګ سي، دا دې په سزا ورسېږي. نن یې د حجاب توهین وکړي، نن یې د لنګوټې توهین وکړي. استا زما او ستا امتحان اخلي، سبا مو د قرآن توهین کوي العیاذ بالله، بل ورځ مو د رسول توهین کوي. دوی ته مال دا څنګه کیسه ده؟ لنګوټه یې اخیستې ده، په قفس کې اچولې ده. پوړنه یې اخیستې په قفس کې اچولې دي. واقع یا پتلون یې قفس ته ور واچوئ. چیش دی اول نیکټایي ده، چیش ده؟ دغه شیان ولې قفس ته نه اچوي؟
د کفه سیاست دلته ختم دی. د کفه سیاست حجاج بن یوسف کوي، 1,20,000 انسانان یې په توره قتل کړل. د کفه سیاست فرعون کوي چې خلک یې په میخو باندې وژل، لیکن قرآن وایي هغه ختم سو، هغه خلک ناکامه سول. په کفسو کې څوک انسانان اچول، اسلامي شاعر په کفسو کې اچول، دا ترتیب نه چلیږي. که په وژنو باندې کېدلی، که یو ملک په وینو باندې جوړېدلی، که په یو ملک په بندیانو جوړېدلی، که یو ملک په کفسانو جوړېدلی، افغانستان به ورسره زر وایي. 40 کاله کېږي چې انسانان په کپسو کې مچول کېږي، په بندیخانو کې مچول کېږي. نن مو خبره تر دغه ځایه راغله چې په لنګوټه پسخن شروع سو، په چادري پسخن شروع سو، په حجاب پسخن شروع سو. زه خو ټولو علماو ته په دې خپل نااهله استعداد باندې وایم چې ټول علما په یوه خوله دا غوښتنه وکړي چې دا خلک د مجازات سي، چې نور خلک عبرت ځینې واخلي. ظاهریان دغه ټایم قادیانۍ، اغاخانۍ، اسماعیلۍ، دا هغه فرقې دي چې زموږ په مذهب کې مسلمانان نه دي. دی راځي زموږ شاعرو ته توهین کوي. ما ته هغه حدیث شریف را په یاد شو، خبره در ختموم. لن یفلح قوم ولو امره امرأة، هغه قوم به کامیابه نسي چا چې ښځه مشره جوړه کړل. نن زموږ ځوانان دغه دي بېکاره ګرځي، یو ځوان مو کاروبار نه لري، په ټوله شعبو کې ښځې مقرر کېږي. د ښځې بیا دغه نتیجه ده چې ستا په پوړنې پسخند والي، ستا په ژرې باندې پسخند والي. تو خو یې پله دا ځوانان پر کار کړه، دا ځوانان چې پر کار سول، ګرده په کار برابر سول، راوله بره به ښځه ودرو. د ښځې بیا دغه نتیجه ده چې په قرآن دې هم سبا پسخند در وایي، په لنګوټه دې هم پسخند در وایي، او په اسلامي شاعر دې هم پسخند در وایي. خو الحمدلله دا قوم یو ژوندی قوم دی، دا یو ژوندی قوم دی. موږ مسلمانان ګوري شر دوی جوړوي، موږ مسلمانان یې کړي، موږ شر نه دي جوړ کړي. تر اوسه به تاسې نه اورېدلي چې یو مسلمان راولاړ شو د انجیل توهین یې وکړي، د تورات توهین یې وکړي، د دوی د شاعرو ته. په اسلام کې د دې اجازه نشته. اسلام خو د امن دین دی، اسلام خو د صلح دین دی. دا اوس ګوره زموږ نارې پخوا هم دغه وې، اوس هم دغه دی چې اسلام امن غواړي، اسلام صلح غواړي، قرآني سوله غواړو، اسلامي سوله غواړو، د دې ملک وحدت غواړو، پروژه نه غواړو. دا بیا انتي کړي سوله د پروژه سول وایي، دا څه انتي کېږي؟ پروژه نه غواړي. د ځان سره مې سوچ کوي چې دا رسول سولې نارې زم ډېرې وم، داسې نه چې ما ته د $1 مقرر، څه معلومه ده؟ کارګر د خراب ادي ورته دې سې ګوره چې خلک په ساوس بل سولې دي پروژه سول، مظاهرې دي پروژه سولې. نو موږ اسلامي صلح غواړو، قرآني صلح غواړو. داسې صلح موږ په دې وطن کې غواړو چې موږ ته اسلامي وحدت راکړي، موږ ته اتفاق او اتحاد راکړي، موږ سره وروڼه سو، په موږ کې دا قتل و قتال بیا ختم سي، دا وژنې ختم سي، اسلامي ورورولي غواړو. دا د دوی دپاره د شرم ځای دی چې موږ په دوی کار نه لرو، د دوی شاعرو ته، د دوی کتابو ته موږ احترام لرو، لیکن دوی د پیسو په مقابل کې کله د لنګوټې بېعزتي کوي، کله د حجاب بېعزتي کوي. نو دا مو بیا غوښتنه ده، دا مو بیا غوښتنه ده چې هر چا دا کار کړی دی موږ یې نه پېژنو، باید مجازات سي، قانوني عمل ورسره وسي چې آینده نور خلک د دې څه عبرت واخلي. الله دې د عمل توفیق را نصیب کړي.